خیا نن ټاپک دی وات از فار لوپ. فار لوپ عبارت د هغه لوپ څخه دی کوم چې ډیر استعمالیږي، یعنی ډیر استعمالیدونکی لوپ. کله چې موږ وغواړو چې انیشلایزیشن، کنډیشن، انکریمنټیشن او ډیکریمنټیشن دغه ټول د په یو لاین کې وشي، نو موږ د کوم لوپ څخه استفاده کوو؟ د فار لوپ څخه استفاده کوو. همدارنګه فار لوپ ته انټری کنټرول لوپ هم ویل کیږي. دا په دې خاطر باندې چې وروسته له انیشلایزیشن څخه، یعنی په دې کې لومړی چیکینګ کیږي، کنډیشن چیک کیږي. دا له موږ سره د فار لوپ سینټیکس دی. فار کې ولیکو، قوس کې انیشلایزیشن، بیا کنډیشن، بیا انکریمنټیشن او ډیکریمنټیشن. دا د لوپ باډي ده، د باډي دننه سټیټمنټس لیکل کیږي. خیر فلو چارټ په دې ډول دی. کله چې پروګرام سٹارټ شي نو انیشلایزیشن به وشي، وروسته له دې به کنډیشن چک شي. که چیرته کنډیشن ټرو شو دغه موږ ته به سټیټمنټ څنګه شي؟ ایګزیکیوټ شي. که کنډیشن ټرو شو، که چیرته کنډیشن فال شي پروګرام به څنګه شي؟ پروګرام به اینډ شي. خو که کنډیشن ټرو شو موږ ته به سټیټمنټ څنګه شي؟ دا به ایګزیکیوټ شي. کله چې سټیټمنټ ایګزیکیوټ شي هغه نه بعد به انکریمنټیشن او ډیکریمنټیشن وشي، بیا به کنډیشن چک شي. تر هغې به موږ ته دغه سټیټمنټ ایګزیکیوټ کیږي، انکریمنټیشن او ډیکریمنټیشن دغه پروسیس به کیږي تر کومه چې کنډیشن ټرو وي. خو چې کله کنډیشن فال شي پروګرام به څنګه شي؟ پروګرام به اینډ شي. خیر راځو پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوو. په فار لوپ کې زه به کلاس واخلم، دې ته به زه نوم ورکړم فار. خیر غواړو چې له یو څخه نیولې تر لسو پورې د موږ ته طبیعه دا څنګه شي؟ پرنټ شي. فار لوپ انټیجر آی له یو څخه سټارټ، آی کوچنی او مساوي د لس، دا له موږ سره انیشلایزیشن شو. آی کوچنی او مساوي د لس دا کنډیشن شو. آی پلس پلس دا انکریمنټیشن شو. صحیح ده؟ دلته به راشم سټیټمنټ به ولیکم. په یو لاین کې موږ ته به آی د یو څخه سټارټ شي او تر لسو پورې موږ ته څنګه شي؟ دا پرنټ شي. کنټرول اس پروګرام به سیف کو، پروګرام ته به نوم ورکو پار ډاټ جاوا. لوکیشن ډیسکټاپ سیف سی ام ډي ډبلیو چن کو سی ډي ډیسکټاپ. کله چې وغواړو پروګرام کمپایل کو جاوا سی سپیس د پروګرام نوم موږ سره دی فار ډاټ جاوا. پروګرام کمپایل شو. اوس راځو پروګرام ایګزیکیوټ کوو. د ایګزیکیوشن لپاره به موږ ولیکو چې جاوا سپیس د کلاس نوم. کله چې زه انټر ووهم نو له یو څخه نیولې تر لسو پورې موږ ته دا څنګه شي؟ پرنټ شي. دا د سعودي ډول، یعنې له یو څخه نیولې، له کوچني څخه نیولې تر یو پرنټ کېږي، غټېږي صحیح تر لسو پورې. اوس غواړو چې داسې موږ ته عدد پرنټ شي چې له لسو څخه سټارټ شي او تر یو پورې راشي. نو دې لپاره به زه آی ماینس ماینس واخلم. آی به له څو څخه سټارټ شي؟ د لسو څخه. او آی لوی او مساوي له یو سره. مخکې انکریمنټیشن پروسیس، دا وار ډیکریمنټیشن. کنټرول اس پروګرام بل سره بیا کمپایل کړو، هغه نه بعد پروګرام رن کړو. ومولیده مخکې له یو څخه سټارټ شو، دا ځل د لس څخه سټارټ شو. خیر راځو اوس غواړو چې موږ ته د ټیبل پرنټ شي. کله چې زه په رن ټایم کې ویلیو انپوټ کوم عدد، نو موږ ته د هماغه عدد څنګه شي؟ ټیبل پرنټ شي. انټیجر ای ویریبل به زه واخلم. کله چې وغواړو په رن ټایم کې د ویلیو موږ انپوټ کړو، له کوم کلاس څخه استفاده کوو؟ د سکینر د کلاس څخه استفاده کوو. اکول ټو نیو د سکینر د کلاس سبجیکټ د موږ سره سکین ډاټ نیکسټ انټ
دا موږ سره د سکینر د کلاس میتود د کله چې وغواړو چې انټیجر ټایپ ویلیو دې موږ څنګه کړو انپوټ کړو. خیر نو له یو څخه به سټارټ شي آی کوچنی او مساوي د لس پورې دې ولاړ شي او آی پلس پلس خیر دلته آی ضرب د انټر شوی ویلیو چې موږ هر یوه ویلیو انپوټ کړه ویریبل نوم مو ای اخیستی دی مساوي آی ضرب د ای. ښه په پروګرام کې موږ د کوم کلاس څخه استفاده کړه د سکینر د کلاس څخه راځو د جاوا ډاټ یوټیل پیکیج څنګه کوو امپورټ کوو نو امپورټ جاوا ډاټ یوټیل ډاټ سکینر کنټرول اس پروګرام به کمپایل کړو سره پروګرام به رن کړو موږ ته به میسج شو چې انټر اني ویلیو که زه 5 نمبر انټر کړم او ګوره موږ ته دغه د دې ټیبل راکړه خو په یو لاین کې زه بلته راشم LN به اضافه کړم کنټرول اس پروګرام به بیا له سره کمپایل کړم او پروګرام رن. ښه که زه دا ځل د شپږو ویلیو انپوټ کړم عدد او انټر وهم نو موږ ته د شپږو ټیبل څنګه کړه پرنټ کړه. مطلب مو دا دی د فار لوپ څخه له یو څخه سټارټ شو او تر لسو پورې موږ ته دا لوپ څنګه شو دا وچلېده. نو دا و د فار لوپ اگزامپل.